بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کتن کو زیم بلال حمزہ و تاسو گورے جرار ٹیکنیکل چینل مینوالو پدی ویڈیو کی بتاو دازہ کلا کوئی چھ پدی زی باندی تاسو دریز دلی کلک کے نو سچل کی گی نو رازے منگ سرو سے چھ سچل بکی گی اور دریز دلی منگ پدی زی باندی کلک کو نو زبردست راز دے. اس بلال شو منگ پلے سٹور تا دے پارا بمگی اپلیکیشن ڈاؤنلوڈ کی اپلیکیشن نم سے دے واٹس لاک وہ اپلیکیشن پلے اسٹور کل کلوشی زبردست اپلیکیشن نے ماخ پلے استعمال کرے دے واٹس لاک کتن کو دا اپلیکیشن سے تاس کلا ڈاؤنلوڈ کے بر تاس تو نو مم کرے او کل انسٹال کے نو دی بتاس تو پارا مین چکم ہر ٹول میسیج دی ہاں بد دی ختم کی تاسو دا واٹس اپ نا او دری زلی چې تاسو په دغه بٹن باندې کلیک کړئ تاسو ته مخولا نو بیا با تاسو ټول میسیج دوباره ښکار شي. خو د دغه راز هم چاته پته نشته دی. تاسو ته به یو پن ناشي او پن نه بعد به تاسو بیا هغه ټول میسیج کتی شي. دا هم د دې لپاره چې تاسو د خپل ملګري خپل کس یا داسې یو موبایل کور پروت یا داسې یو چک پوسټ باندې تیریږي او د هغې دپاره تاسو دا اپلیکیشن انسټال کړئ نو ستاسو لپاره به ډیره پیدا من وي. ٹھیک ده کنه؟ نو اوس دا چې انسٹال شي دنه بعد به زه اوپن کړم. مینهوالو که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی په سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ د دې لپاره چې تاسو ته نوی ویډیوګانې زر در سره ملاویږي او په بل نشان باندې هم کلیک کړئ چې د ټولو نه مخکې درته ملاویږي. نو مینهوالو که ویډیو مو خوښیږي نو بالکل په لایک بټن باندې ضرور کلیک کوئ او کمنټس د تسلۍ لپاره هم لیکئ ځکه چې زه هم خوشحالیږم مالم پیدا را رسي او تاسو تم د زده کړې پیدا کیږي. مینهوالو دنه مخکې ما یو ویډیو جوړه کړه د واټس اپ په باره کې. هو په هغه کې څه مسله راغله. هغه اپلیکیشن چې و هغه پیک نو ما واپس ډیلیټ کړم. ما یې ولې زه خپل کتونکو له دوکه ورکړم. بالکل به تاسو نه پیدا خو ما تاسو د دوکه نه شو درکولی. زه به اوپن باندې کلیک کړم. چې په اوپن باندې کلیک کړو نو دیکھ بس سمپل تاسو راځي سٹارټ. په سٹارټ باندې کلیک کړئ. سٹارٹ کلک کی دونوں بعد لگوں تھے انتظار بکے والے ویڈیو ریکارڈنگ ہم شروع ہو دے انٹرنیٹ ہم آن دے دے کہ بتاسو واٹس اپ آن کے ٹھیک شو تاسو مخام کاری واٹس اپ چکل آن شو دے کہ بہ الہو بعد نکلک کے الہو نہ بعد بہ دوبارہ الہو بعد نکلک کے سوری الہو اب بیا الہو بعد نکلک کے بیا ہم الہو بعد نکلک کے ٹھیک شو نو آئی تھنک چوس بمخ کے لڑشی کمخ نہیں سی لگ شانتے بہ دوبارہ بیک شو ٹھیک شو اس با لڑ شو ڈیلیٹ کینسل کینسل بکو دیکھ اوپن میں دوبارہ میں کلک ہو بس لگے مسئلے دوج نہ واپس بیک لڑو دیکھ مخامخ پن راغو پن بتا سور کے ون ٹو تھری فور مختلف پن تا سور کولی شے ٹھیک شو واٹس اپ آن شو دیکھے خدیز کی بتا سو اس رش کم زیتا دیکھو تو سو گورے پدی باندھے با تاسو کلک کے دویم نمبر آپشن باندھے په دویم نمبر آپشن کې به تاسو په واٹس اپ باندې کلک کړئ. واٹس اپ تاسو دا دیکھو ګورئ دا به داسي او دا به دې ته راواړوي چې دا دې ته راواړوي تاسو د بولي کې چې په دې باندې تاسو درې ځلې کلک کړئ نو څه به کېږي. اوکې بټن باندې به کلک کړئ. بیا په در ورپسې بیا په بل آپشن کې څه وي په بل آپشن کې سوري یوټیوب باندې مې کلک کړو سوري سوري ښه واٹس اپ انٹریکٹ ہاں واٹس اپ باندھے میں دوبارہ کلک کو دیزے کہ مخامخ لکھ دی کنا مخامخ لکھ لی دی چتاسو تاسو تاسو کسٹمائز کور تاسو دے پارا سے اپلیکیشن ہاں ہاں دیزے کہ لکھ لی تاسو میسیج او لکھے کنا پا دی پلس باندھے بتاسو کلک کے اور دیزے کہ بہ لکھے او لکھے او لکھے گل خان جی یو ایل سنم لکھے ہو آگا بہ لکھے اور بلان دے بے داغا میسیج لکھے سلام دا میسیج بال ترازی اسے پیک میسیج دی دے پر تاسو تصویر نمبر کول شی تاسو بدغه شانتی سو میسیج وی کے د دې د پاره که تاسو واتس اپ سو کلو کې نو به شي لکه دا میسج وته راغلی دی خو د دوباره ریپلای هم نه ورکړي دې کې وته تاسو تصویر هم ورکول شي سیمپل شان تصویر به ورکې چې څنګه تصویر تاسو ورکوي ډیر زبردست اپلیکیشن دی خو مسله په کې لګو تشته دی اب زه تاسو ته بیانومه دا بمنگ برابر کو صحیح شو تصویر ملتا کہ دل دیکھ میسیج لکھے چکر ماں میسیج لکھے سیو میم کو اس بس بیک شو ما درې میسیج لیکلی بلې لیکلی ګون بدین لاندې لیکلی ګل خان او دا لاندې ارسل لیکلی شوی دی وی ڈی ایچ وی سی
اوس براز دوباره هم دې زتا پاسورد شو دلته کې تاسو پاسورد ورکول شئ چې څنګه پاسورد ورکوي که دوباره چینج کوي او کنه هر څنګه پاسورد ورکول شئ ټیک شو دینه به زبیک شم ما پاسورد الریډي ورکړی دی او خو سوري دوباره به کولاو کو اوپن 1 2 3 4 نو چې اوس په تاسو تماوي کنه خبر دی کې په پکې راځي تاسو بوله د واتس اپ یو دغه ام ډاونلوډ کې یو کور دی خو تاسو ګوره شارټ کټ هم ولګې دو د کې یو مسله پکې بلې ده لګوندې بیک شو بته د دې کې پکې یو بل شي راځي هغه پکې کم دی پاسورد پیټرن فایل هیدن اپس هیدن ټیک شو هایډ ایمیج فایل کلینر کتون کو دیزه که پکی اپلیکیشن ده خوسمانه هاگه ایر شو چسته شو پا دی اپس بانده وام تاسو کلیک که آلده که اپلیکیشن بند که واتس اپ چکم دیا پا تاسو بند که کن نوی حدل ده که خونیش داده سیمپل شانده بمنگ را شو اس ستا دیزه که پکی یو مسله اس پکی هاگه ما نیر شوه ډېر زبردست طریقه و پکې دا خو واتس اپ د دې کې پکې سټ کیږي د دې کې بابا کې زه پکچر اټ کوم خو دا واتس اپ یو آیکن و پکې اټ کوم چې واتس اپ څنګه تصویر هغه پکې اټ کوم په اوکې بټن باندې با کلیک کوم دا غوینه بعد به دې آپشن ورکی چې دا وته برابر کې ټیک ده چې دا وته کله برابر شي نو زه بیا په دې باندې کلیک کوم کراپ او اوکې باندې با کلیک کوم نو دا تصویر مینوالو استادو لپاره دویم واتس اپ جوړ شو او دویم واتس اپ اوس به دې نه زبېک شمه دا ټول هر څه به زه کټ کوم ټیک ده اوس راځو چې څه چلو شو تاسو ته مایل په دې باندې درې ځله کلیک کې دې خو تاسو وګورئ ستاسو مین واتس اپ کم یو دی ستاسو مین واتس اپ دلته کې چې دی نو هغه دا دی دې خو وګورئ دا دی څه شو په دې باندې ما کلیک کو نو دې ځای کې ما ته ټول میسیج خپل راغی خو اوس پکې مسله دا ده تاسو ما کوم طریقه خو لی څه پیدا شوه زمونږ دا واتس اپ مونږ کولو کو څه شو هغه کوم چې میسیج مونږ کومې خپلې جوړې کړې هغه دلته دی راغلی دی او تاسو په دې باندې که کلیک هم کیسې پنې راځي خو په دې شي چې تاسو درې ځلې کلیک کړئ نو تاسو ته به خپل واتس اپ زوړ راوړي تاسو نه پاسورډ غواړي او چې پاسورډ تاسو ورکړئ نو تاسو ته به هغه واتس اپ کولو شي دې خو تاسو ګورئ زبردست راز و که چېرې تاسو دا راز خوښ شوي نو بې شکه په لایک بټن باندې کلیک کړئ که نه وي خوښ شي ډسلایک او کمنټس کې ولیکئ زبردست ماشاءالله نو مینهوالو بیا هم ورته تاسو ګورئ دا موږ سره کوم واتس اپ دی زه به دې نه بیک شمه ښه دا موږ سره کوم واتس اپ دی په دې مې کلیک کو ویډیو لږ اونته غټه شو خو بیا هم په دې باندې به درې ځلې کلیک کړې دې خو ته ګوره نو تاسو ته بس راوړي پاسورډ پاسورډ ورکې تاسو ته به خپلې ټولې میسیج راوړي دا راز هم چاته پته نه بعضې کس ستاسو دوست ستاسو ملګری دی هغه په واتس اپ باندې کلیک کړي به وایي چې دې کې خو دسته میسیج نشته څوک اوس هم نشته دې خو ګوره نه کال نه سټیټس او نه چارټس نو مینهوالو امید لرم چې دا راز هم به ستاسو خوښ شوي نو بالکل سبسکرایب کول مه هیروې او ویډیو هم نورو ملګرو سره شیر کړئ اوس به مالی جات راکړئ د الله په امان